سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون د خبرونه ته خراغلی لار تولان د خبرونو سټکی کابل کې ریکا غونډه د افغانستان لپاره د سیمهیزو اقتصادي همکارۍ کانفرنس پرانیسته خبرونه کې افغان کاري ورتیاو ته کتنه کوو د پناه غوښتونکو او کډوالو کړکیچ د انساني توان نورې نښې نښانې پراوتو دي دوه ماشوم ورونه له یونان نه ترکیې ته دا وختو بلکې له ترکیې یونان ته دا وختو پر لار ډوب شوي او جنوبي افریقا کې له یو هنروال سره ګورو چې اضافه پلاستیکي توکي په رنګینو پنځونو اړوي جوړ په خیر د افغانستان لپاره د سیمهیزو اقتصادي همکارۍ کانفرنس ریکا په کابل کې پرانیستل شوی دی دا د دوی شپږمه ناسته ده له ډیرو سره دا پوښتنې شته چې افغانستان به وکولی شي څه چې د اقتصادي همکاریو په توګه له سیمهیزو او نړیوالو ملګرو غواړي په سم ډول پلی کړي ځینې شکایت لري چې په تیرو کلونو کې د افغانستان رغونې چارې سمې او رڼې نه دي ترسره شوې ځکه نو راتلونکي کې د نړیوالو مرستو له باور سره یا دغه مرستې له باور سره تړلې ګڼل کیږي سید عبدالله نظامی پرې له کابله ریپورټ لري د کندهار ښار سویلی خواته د بای پاس سړک چې په څوواري رغول شوی او میلیونونه ډالر پرې لګول شوی اوسې حال داسې دی څه چې چارواکي وایي څلور میلیونه ډالر د بیا ځل لپاره ورته بیل شوي تقریبا دا شل کاله کې زما عمر کېږي په دا شل کاله په دې سړک زه راځمه درې ګاسته جوړ شو بېرته خراب د کورنۍ رغاونیزو پروژو دا بله بیلګه چې د هرات د غونډو یو تالار دی ځایي چارواکي کیفیت ښه یادوي ساختمانی که ساخته شده یک ساختمان معیاری دا بدنه چې جوړ شوی پر معیار برابر او د افغان انجینرانو تر څارنه لاندې و مالی مرسته ایتالیا هیواد ورکړی و افغان حکومت غواړي له یو نوي باور سره نه یوازې نړیوالو ته ووایي چې مرستې ته ورشي د سیمې هیوادونو ته تیاری ښیي چې ګواکي د سیمې په کچا اقتصادي او ترانزیټي همکاریو ته چمتو دي چیزی که دولت افغانستان باید انجام بده که متاجر در جریان هستم که چه افغانستان ته په کار و اوس کړي د هغو پروژو لړلیک دی چې نیمګړی او یا نه دی عملی شوی ولس پروژې د ترانسپورت برېښنا سوداګرۍ او پانګونې په برخه کې چمتو شوی او ملګرو هیوادونو ته وړاندې کیږي په وچه کې راګیر افغانستان غواړي له خپل جغرافیایي موقعیت په ګټه اخستلو د سیمې د سوداګرۍ او ترانزیت پر سر لور لاري واوړي څه چې شونتیاوي شته خو بې ننګونو هم نه ده نو که کابل په کور دننه په یوه داسې اډانه کې چې له فساد او ټګۍ برګۍ پاکه وي سیمهیزو همکاریو ته لاره پرانیزي هر کال به له سوداګرۍ او ټرانزیټه میلیونونه ډالره کور ته ګټه کړي په ځانګړي ډول د سویلي او منځنۍ اسیا په نښلولو چې ورته ټول لیواله دي سید عبدالله نظامی بی بی سی کابل افغانستان او اروپا ته د هنګری لومړی وزیر ویکتور اوربان وایي د کډوالو پناه غوښتونکو کړکیچ چې اروپا ورسره مخامخ ده د جرمني ستونزه ده ځکه اروپایي ټولنې ته رسیدونکي خلک غواړي هلته ځانونه ورسوي د هم ویل هنګری به هیڅ په هیڅ ډول له نوملیکنې پرته وتلو ته دغه کډوال پرې نږدي دا څرګندونې د کډوډۍ حالت داس حالت کې کړی چې پلازمینې بوداپس کې د اورګاډي لوی تمځای له دوه ورځو په ټپه ولاړ حالت وروسته پرانیستل شوی دی خو نور هیوادونو ته یې د سفر خدمت تر نامعلومه وخته ځنډیدلی دی سلګونه کډوال چې فکر یې کاوه اتریش یا جرمني ته به تلل له اورګاډو ښکته شوي او د پلازمینې لویدیز کې یوه ترانزیت کمپ ته بیول شوي دي د دې روان کال کې چې انساني غمیزه ترکیه کې پر یوه سمندر غاړي د دو ماشوم ورونو د مړیو له موندلو وروسته لا هیښونکې شوې ده دوی هغه ډله کې و چې یونان ته یې د وختو هڅه کوله په اړه یې دا رپورټ ګورو چې ځینې انځورونه یې ښایي درته زړه بوږنوونکي وي د علي خوجه سمندر غاړه وار له واره نوم بدې شوه خو هره ورځ د ناچارو نښې دلته موندل کیږي دلته د هغو کډوالو پاتې شوي توکي دي چې د یونان په لور په کښتیو کې ځي واټن یوازې 14 کیلومتره دی خو په زرګونو کسان په دې ناخوندي کښتیو کې د مرګ خطر ګالي پولیسو ګڼ شمېر ډوب شوي کسان وموندل په دوی کې یو دوه کلن ماشوم هم و د دې ناورین ټول انځورونه زړه ربړوونکي دي په ډکو کښتیو کې یوازې غښتلي ځوانان بیرته ژوندي ستانه شول پرته له ژغورونکو واسکټو د ښځو او ماشومانو لپاره ژوندي پاتې کیدل ناممکنه وه
یو کس چې ژوندۍ پاتې دی وایي په هغه کشتۍ کې چې د لسو کسانو لپاره وه ولس کسه سپاره وه. ویل کیږي چې د هر کس پر سر $2,250 اخیستل شوي. د اوبو په غاړه د ایلان کوردی او د هغه 15 کلن ورور او مور مړی وموندل شول. پولیس د دې ناورین په لیدو نرم شو. یو کب نیونکي د سمندر په غاړه مړی ولیدل. په کمره کې د مخ خودو ډډه وکړه. وی ویل سمندر ته راغلی وم خو بیریدم، زړه مې مات شو. خالد اقبال د سوریه په یوه بمی چاودنه کې خپله پخه وبایلله. وروسته له کورنۍ سره لبنان ته وتښتې. د کورنۍ له غړو سره په مرسته کې پاتې راغی. اوس د خپلې 13 کلنې لور سره غواړي یونان ته ولاړ شي. وایي غواړم اروپا ته ورسیږم، د ځان لپاره ښه ژوند او ماشومانو ته مې زده کړې برابرې کړم. همدا هغه خبره ده چې سلګونه خوځیدونکي خلک یې له تیر کال راهیسې کوي. اروپا ته د تلونکو کډوالو غمیزه او د نړۍ په ځینو نورو مهمو خبرونو کې د امریکا ولسمشر باراک اوباما د خپل هیواد مشرانو جرګه کې له ایران سره اتومي تړون منلو لپاره آن که ټول جمهوریت غوښتونکي مخالفت هم وکړي پوره ملاتړ غونډ کړی دی. جمهوریت غوښتونکي د دغه جوړجاړي پر وړاندې خپل دریځ کې یو موټی دی او وایي دا یوازې د تهران زوړتیا ته لار پرانیزي. ایران چې غواړي پرې لګېدلي نړیوال بندیزونه دې لرې شي، تل یې ټینګار کړی چې اتومي چارې سوله ییزې دي. د ملګرو ملتونو ماشومانو اداره وایي د منځني ختیځ او شمالي افریقا لرو برشخړې او جګړې په دې معنا دي چې څه د پاسه 14 میلیونه ماشومان ښوونځیو ته نه ځي. د یونیسف یو راپورټ وایي یو بشپړ نسل له ښوونیز نظامه بهر لویږي او ډیری پناه غوښتونکي وایي همدا یې د سوریه، عراق، یمن او لیبیا په څیر له هیوادونو د تیښتې لوی لامل و. د ګواتیمالا ولسمشر اوټو پیریز مولینا وروسته له هغه استعفا کړی چې یو قاضي د نیولو امر ورکړ. ولسمشر پیریز مولینا د فساد یو رسوایۍ کې ښکېل وشي تیرو میاشتو کې پراخ احتجاجونه پارولي وو. د هر ډول ناسم عمل خبر رد کړې ده. ګواتیمالا د یکشنبې په ورځ ولسمشریزې ټاکنې کوي خو دی پکې سیالۍ ته نه دی درېدلی. او یوه نوې څیړنه ښیي چې د مځکې پر مخ 3 ټریلیونه ونې ولاړې دي، له هغه شمیر 9 برابره زیاتې چې پخوا یې اټکل کېده. خو دا اټکل هم شوی چې دا شمیر له هغه راهیسې چې بشري مدنیت پیل شوی سم نیم کم شوی دی. دې څیړنې دا هم موندلې چې د ویجاړۍ اوسنی انډول به په 300 کلونو کې د مځکې پر مخ هیڅ ونه هم پرې نه ږدي. اوس هم چین چې پلازمینه بیجینګ کې د دوهمې نړیوالې جګړې د پای او یومه کلیزه په یاد یا د دې کلیزه په یاد یو لوی پوځي پرېد ترسره شو. د مراسمو ته د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په ګډون سره د پاسه 10 بهرني حکومتي چارواکي او دولتي مشران ورغلي وو، خو ډېرو لویدیځو مشرانو یې له ورتګ ډډه کړې وه. ولسمشر شي جینګ پین د 300,000 سرتیرو کمول اعلان هم وکړ، خو بیا به هم دا د نړۍ تر ټولو لوی پوځ د 12,000 پوځیانو او د درنو وسلو پوځیون د دویمې نړیوالې جګړې او د جاپان له ماتې 70 کاله وروسته چین ټینګار کوي چې پیغام یې د سولې دی. موږ باید د بشر ګډه ټولنه جوړه کړو. تورونه او کرکه یوازې بې ثباتۍ او ناکرارۍ ته لار هواروي. خلک د یوې ښې نندارې د لیدو لپاره راټول شوي وو، خو لویه پوښتنه دا ده چې ولې اوس؟ تر لسیزو دا یوه داسې کلیزه وه چې نه ده لمانځل شوې. لامل یې ښایي د کمیونیست ګوند د تر ټولو لویو سیالو ملت پالو وي چې د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال په جګړه کې تر نورو ډېر ښکېل وو او ډېره قرباني یې پکې ورکړه. ځینې کارپوهان په دې نظر دي چې د دغه ګوند نوې بڼه د جاپان ضد دریځ کې یو څه نرمي ښودلې. چین وایي له جاپان سره د جګړې پر مهال د میلیونونو خلکو د وژنې پوره درناوی نه دی شوی. 70 کاله وروسته اوس چینایي ولس له یوې رخصتۍ برخمن شو او په نړیواله سوله کې د هیواد ونډه په یوې ځواکمنې پوځي نندارې ولمانځل شوه. د لوبو خبرونه د افغان کرکټ په بری پیلو. افغان 19 کلنې لوبډلې په مالیزیا کې د آسیا غوره لیګ اتلولي وګټله. د آسیا شپږو هیوادونو د 19 کلنو لوبډلو ترمنځ د کرکټ دغو سیالیو کې افغانستان 15 سره لوبې وګټلې. افغانستان تیر کال هم په کویت کې د آسیا غوره لیګ اتلولي خپله کړې وه او دا ځل یې په بریالیتوب سره له خپلې اتلولۍ دفاع وکړه. بیا هم کرکټ نړیواله اتله آسټرالیا هیله لري ثابته کړي چې دوی له اوس هم په یو ورځنیو کرکټ لوبو کې تر ټولو غوره دي.
دوی به نن د انګلستان پر وړاندې د پنځو لوبو لړۍ کې مخامخېږي. د دوی نوی کپتان سټیو سمیت به په اشز کې له ماتې وروسته له مایکل کلارک وروسته د خپلې لوبډلې مشري کوي. میلمنې لوبډلې د دوشنبې په ورځ یو شلوریزه لوبه هم وبایلله. او فوټبال کې بیا د آسیا فوټبال کنفدراسیون د فیفا مشرۍ کاندید چون مونګ جون د ټاکنیز درغلۍ تور لګېدلی دی. د جنوبی کوریا ملیاردر دعوه کوي دا لیک چې د عالم مخې د فوټبال ټولنو ته لیږل شوی په وینا یې په جدي ډول د ټاکنو عادلانه والی زیانمنوي. داسې ښکاري دا لیک غواړي ټولنې د سیال کاندید د اروپا فوټبال ټولنې مشر میشل پلاتینی ته رایه ورکړي. د اروپا او آسیا فوټبال ټولنو له لوري لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویل شوي. د یوې هنري ټوټې جوړولو توکي ښایي ګران وي او د ځینو لپاره بیا ښایي له اندازې زیات ګران، خو جنوبي افریقا کې یو هنرمند داسې لار موندلې چې له مخې خپله هنري مینه او د توکو بیا کارونه سره یو ځای کوي. مابونګینی بوتلیزی په جوهانسبورګ کې د خپل سټوډیو چاپیر له وټونو پلاستیکي کڅوړې غونډوي او بیا یې د یو ځانګړي ډول هنر جوړولو لپاره ویلې کوي چې د پلاستیک فانټاسټیک یا ښکلی پلاستیک بولي. We are in the سولی افریقا پلازمینه جوهانسبورګ په یو وړه سیمه کې. دا هغه ځای دی چې هر څه پکې کیږي. د نن راشي زه د هنري توکو جوړولو لپاره له پلاستیکه کار اخلم. د تودوخې تولید آله روښانه کوم چې نقاشي پرې وکړم. تور پلاستیک د بل پلاستیک پر مخ اوبه کوم چې د سړي رسم وباسي. To create a self-portrait. پرمختګ او چارې هیښونکي دي. له دې ځایه هیڅ نه معلومیږي، خو چې شاته ولاړ شئ انځور څرګندېږي. زما لپاره ډېره په زړه پورې ښایي په چین کې هم څوک دا کار وکړي، خو زه په خپله تر اوسه د چا سره نه یم مخامخ شوی چې دا کار یې کړی. دا کار ماته هیجان بښي په دې خاطر چې ورته شی نشته چې ورسره پرتله یې کړم. توره شایي توپیر لري. ما هڅه کړې چې نوې چاره وکاروم لکه د سیده پټیو. په واقعیت کې پیوان نشته، ټولې سیده کرښې دي چې هرې خوا ته تللي. د خامو موادو موندنه یو په زړه پورې چاره ده. ښه هنري توکي تل له ګرانو موادو نه جوړېږي، او حتمي نه ده چې په ډېرو پیسو سره خپل خوبونه په رښتیا واړوي. دا یو انسان په توګه ما خپل ژوند له هېڅه جوړ کړی. په همدې رقم پلاستیکونه غونډوم، د کار ځای ته یې راوړم او بیا یو څه پرې جوړوم. هنر زما د ژوند په بیلابیلو برخو کې مهم دی. دا یوازینۍ لاره ده چې خپل احساسات بیان کړم. زما په اند هنروال د خپلو خلکو پر وړاندې مسؤلیت لري. زما خبرې عجیبې دي. زه وایم هنروال د هغې ټولنې هنداره ده چې پکې اوسیږي. نه غواړم مخکې له دې مړ شم چې تر څو مې پر ټولنه اغېز نه وي کړی. A meaningful impact, you know, in the society. د پلاستیکي کڅوړو بیا کارونه او د جنوبي افریقا یو هنروال هنري پنځونه د خبري خبرونه محمد تر سره پای ته رسیدي. خو کغوړې زمنګ د خبرونه وګوري د سلوي ساتونکو لپاره زمنګ پر پانا کتل شي. بي بي سي پښتو ټکی کام پر دې سربېره پکې د افغانستان او نړۍ د حالاتو په اړه پکې تازه خبرونه تر لاسه کولای شي. او ویډیوګانې او ځانګړې مرکې هم دغه راز انځورونه د ژورنالیزم ځانګړې پانه هم لرو. او که د ژورنالیزم مینوال وای ورتلی شي او د خپلې خوښې مطالب پکې لوستلی او زده کولی شي. خبرونه همدومره تر بلې چارچیروي لوی څښتن مال.